Not in surprise. लेका वेल पचार चेहरा चाहता दा से दावत वर के चेहरा से खबरें उको अगर वजह दादो चिदा आवामी जलूस न दा जलसा न दो दादे बानी ए क्रीम नोस्ताई दा دادے ټول باندې ذہن دا دادے ټول باندې سترګې دي دادے ټول باندې خوژنه دا زی دا نن نو نو دې هغه په مخ څخه خبره کول بیا ځون تا کارې دارد زه مختصرا دوه درې ټکي کوم اول خدا چې سپوږمۍ یا ادبی ټولنه زه ډېره مننه کوم خدا بند نه چې دی د سه کسونه په اعزاز سره پروګرام جوړ کړا دا د دې جوړایا و د دې په عین سه منصور شاه شامل لا دی و چارا دو زی من نه پدا خو چې نه هی پاولې نزار و نظر سه ادا سه بچی کا کرسی بند کښنو چې ټول مردای شرین نه نه دا مو په خپل رمضان شهدارې سمره کسونه په دا ټوله نه مو مرزوت دا چنه وترین گین جو تو چنه دو گین جو تو چنه و آسا شل پی زیوس کولا جو تو مو پا ده خپل جم دونشه ده نظار صاحب غنده شهرت گریز انسان ندالی دلا و شهرت خوشوین کی خلق خپل نفسیات تی و آغا منفی دی او چې سیک شهرت نه ډډه کوي شهرت نه غوړي دیغ بیا مثبت خاصیتینه ډېر زیات د نظار صاحب میشه پروګرامینه کوي کاسې چا ځون وګوره یا دی داسې مخ پټ کوي چې که موبایل روبوس مونه پټو وبوسي زه نن دا وایم چې که نظار صاحب چیرې خپل لهن و خپل ترنم عام که دبانی ول ټول د لهن او ترنم خلق خپل ترنم پرې دی دا سه خدای پاک دته یو خاصیت وردا بلې و کیسا زه په دا فخر کوم چې نظر د مو استوس دا مو کچېر دواټه کلی کلی دی و سد لیکل و دی ویل کا بیل وی آغا درائی کا سون دی چه اٹرائی کا بیوتا ہوں یعنی تسلیس و مسلس یو نظار سے پسار سے دا اجاز خان سورانی دا و ادری سورانی دا زی تر قیامت پر دیگه کسون دیر ممنون لیو بلا خبر دا ذہن ترسی چه همیشه د تخلص چکیم وی دا د انسان د یو نیچر فطرت د یو عادت د یو خاصیت د یو خی ریفلیکشن کوي جمال صاحب اتی خیل صاحب داسې کله انسان بل نشته په شعرونه شروع باندې لکه جمال چې و آتر صاحب غوندې خوشبودار انسان بل نشته چه نوستوی اٹولا فضا معطر آگی سائل سیال صاحب دیکھ دے سیال صاحب نشتا تاہر صاحب پوک صوفی درین شلا سڑا گی احساس جاوید احساس گوندے احساس تارک محمود گوندے دانش علم کائل گوندے سیک زون تا کائل کول سیماب غنده سیماب پا ای پاره غنده ترر منده بگو نیوائی نرسه و ده پا کتوبو مولی کل یادی چه دا سعید ده ده شخصیت سر دا واصل تخلص دا اشرف حقیقت سه چه دا اشرف چه کم دا پا عربی سه صرف و نحو سه
د شریف اسم تفضیل ده. شریف شریف اشرف بہت بڑا شریف، کبیر اکبر بہت بڑا، وغیرہ وغیرہ داسې مستر نه را کسون ډیر زیات اعجاز غونډه سړای چار ورځ معجزه شای نه را په دانه بل سه وو. یو نظر صاحب داسې تخلص ته چې عادی د دې جسم د عادت د خصلت د صحت سره بالکل سمای نه خوري، بالکل الٹا ده. نظر کمزیرا ناتوان منا لري وګه په صحت دی ګوریا د ایسو صحت مند نظر بالکل اندا کپ ادب شدا نظر دی بالکل اندا د دوه د صحت مند او طاقتور بل ادیب میز نه ویني نو په داسه عادت د کسر نفسی نه چارو خوستی دو چې سرنګ دی اکثر میشه عادت ټول نشه وی به دای صدر وو نو چې پروګرام داسې غوټه کای غوندې کې د به ول چې پلونای به صدر وي چې به ته تیش د پر صدر جوړ شوای چې نه نه به پلونای جوړ شي دای دې غې شنه لشکي پسټ و دا خبره چې فراز صاحب وکړه چې د پټنډا سمیرا تروالی کاندول دي دا حقیقت ده. خو مو دا خیال له نظر صاحب د پورا دا وایي چې چیرې لا نوی از الا الله نوی دی اول یو نفی دا چې سه پر مسلمان اول کا هار نه دی مر پر دای غفار نشي جوړه دی دا د د پاغه منفی په لور شه زګړنه چې په دشه تاریخ نشته یا تر خور نشته و هغه وجه دا دو چې دای باوجود دی چې د سورانی پښتو ادبی کاروان صدر دا خو چونکه دشه د تر خور نشتا دنه د خپل صدرت اړیر فرایز پته کیږي چې دای مو ته وي چې داسې ما کاوه د تر خور د ته فشار د چو کو اسه هم شردا د ټولنه هم شردا ټولنه می جوړ ټول کا سوچ کیند دنه کشرون دی نو دا د مشر په هر ټیم چې یو فرض جوړیږي چې دای کشرونه بندي جاو کو دا ما کاوه دا داسې هو کاوه دا داسې ما کاوه دا او ته فشار وی و امریکه پسې ودای ځاړې کای ډېر او بنیادی تر بندې دای ډیموکراټک مایندډ ده د امریکای و پارټي دی کنه دغه انتخابی نشان خار ده. نظر صاحب ته چې خر و خر سمره خوان در کای دمره بل یې زنه واره د تخوان نه کوي مو چې کلا دای زون سره چیرې یا بي وو یا وتلې دای و په خره په سره ون یا و سره چلای یا و تشای کوړي یا و تشای وې او کنه رانی به چې چا پتا و کوچه باندې نه رغلا و چې نه خره باندې شي خره ګوري لګا. نظر صاحب په خپل زون شي یو انجمن دا یو مکمل ادبی محفل دا دو سه واده غوریه او زه خپل دا محسوسوم چې میستو سه په دا ټول باندې سه دا سه ادبی مشاعره وی یا شعر او شاعری دا سه بل محفل وی دا سه اساسی پروګرامی نه وی دو سه په ذهن سه وډیر نو مینه سه چې کلا کلا ټول باندې وی او یو کس نی دو سه دالی دیره غوری چې را پرونای سه نشتا فان د مجلس نشتا دا سه سه کسو نه راست په حقیقت دا دا چې میس خو از دې مره چې دای کلا نوی سو واجبونه اکثر او وی هم نه سیون من مو دا سره ورو چې زو ته بای دا مشهره نن نړانګا دا پروګرام ما کوي ا دې یو خپل یو اټریکشن دا داسې اټریکشن پټې ده کومه خال کې شي دې بل دې په ولې د خپل انداز ده د پکې منداز چې زه ویر شوم اوس دا کړه ونه کوم چې اسلام نه وکړم هغه انداز داسې وي چې منې مو بالکل ذهن ته کیسه ورسېږي چې واقعي دا داسې نو داسې خو ډېرې کیسې کېدای شي زیوت زیر د ده په وړي کې بهر بوندې ده دا زونته یو
ګرونه خبره ده چې په شپې وسله بشه وتېسله بشه تی یوه غټه خبره ټلوې فرا صاحب چې کوم شعر یې نه وویل یو شعر یې بهرینه وړکې دي او مطلب یې نه ډېر غلیست دي او ډېر غوښتي امیز دادا ودو اول سپوږمۍ ادبي ټولنې ته د هغې مشرونې ته د هغې غړې ته چې دې ته د خدای پاک نه را توفیق ورکو چې دې خپل ادبي ملګري دغسې ولمونځي عزتي نه ورکو خو دا چې یو شاید زه محسوسوم دا ټولنې اچل صاحب توسې پلا ډېرې دي میس پلا ډېرې دي خو ورځ پوره سره کمیږي خلک پسې وزیوتېږي نه ټولنه زیوتېږي خلک یې کمیږي نو اول خو میسر درې غوټې سټې دي کایل صاحب ده دانش صاحب ده احساس صاحب ده پروفیسرون دي زمونږ چې کوي دې الس کې ډېره دا ذمهداري جوړېږي چې خپل کالج ته وي خپل سکول ته وي چې کوم ادبي کسون دي پېژني ټلیفونو ته وکړو چې نن داسې یو عظیم ہے سڑی پہ حق سے داسی وہ خبرہ کی دن کے دوسرے کسی تو سے وہ اور ہوئی ہے رمضان میں پہ رنگا لیا سر اور سیبی اپلائی خبر دا اختلاف کرین سی دیس دا کڑاو کو پریکٹیکلی آو سی تھیریز آو سی نونس کی تو سا مہربانی کہی ہے انہیں رکھو مجھ تو سے ٹول دا سے ہی چھے یو بلتا پیزا زیور کا اولا سارا ستریس لی واغا دے فارسی والا احساس سیب سوئی چھے من تو را حاجی بگویم تو مرا ملا بگو تم تو تا حاجی صاحب حاجی صاحب وین تم تا ملا صاحب ملا صاحب یا یا انگریزی سے ہوتا ہے چی یو سکرچ مائی بیک آئی ویل یورس تے دے مملا گرا وازو ہے تم لا گرا کدا کا سون وی ہمو کلا کیا سر یہ واڑا او خس دادا امیر دی بل ڈیر مل سر او گرا ولے نرا می سرا پر ورژن کڑے نرا کا سون ر پیدو کئی نرا نوی خال کرو ولی نرا نوی داسې زده کوین کې رول یې کا نه راځي چې میرا زده کنه ونه وکړو دغه طرف ته توجه وکړ دو وما علینا الا الکلام